بارک الله فیکم محترم شیخ عبد الرحیم صاحب یو ډیره خسته موضوع بیان کړه او ډیره خږي خبری وکړه او هغه په دې موضوع باندې چې د خدیجه رضی الله عنها د جنمنته صحاسیدی یو کم درسونه دی دغه په جن کې درسونه ور ډیر زیاتې خوځې د خپل کتون کوته یو ده, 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 کو ده خبره بیانومه او د شیخ عبدالرحیم سی به اشاره وکړه چې خزیله په کار ده چې د خاون نغمونه او تکلیفونه د کم کی زمونږ ډېری خويندې او میاندې په و کې د عادت ذکر د خاون کوترنن وځي نه چې څنګه نظر په خزر پرېږي یاوت اا بس هغه پلانلې د سودا نظر وړو پلانلې د سامان نظر وړو ماته پلانلې ټلیفون کړه والته د بونت لمودل تدرانه وستم نه د اسی طریقه نه د پکار چهاون کوترانه نوزي نو د خزيله په کار دي چې اول دغه ته پوه شي کې په خير وته وي د کم جنرالي استړی نن نا وخت شو زدل سه خدمت کم چکر دي خپل پوره په اطمینان او په سکون سره شي به د خپل مسله بیان ک نو روسي سلام چې کوترانه وته او دغه زړه پیدا په باندې یو روا نغي خه آرام کمبلی په واچو به ته پوه شو کو وې چې دلته رسول الله صلی الله علیه و سلم د خپل خبرو کړه نو هغه د رسول الله هغه مصیبت او غم او تکلیف کم کو. زموږ خوئندو او میاندو د ټولو ته د نصيحت ته چې خپل خاون غمونه، تکلیفونه، مصیبتونه د کموي په دې کو سره مرسته کوي بل خبر هغه احمداده رسول الله صلی الله علیه و سلم به د خدیجه رضی الله عنها تذکرې بل ډیره کوله ورسته حته 20 نه نوې چې مال د دومره را غیرت راغی چې یو پیر رسول الله سره دوي و یا رسول الله سره دغه یو خځه ولرې رسول سره خځه درکړه ته بیا م دی نه رسول سره ته وی ویږي په هغه وخت کله چې ما مرسته کړو چې ځما مرسته نه کوله هغه په هغه وخت په ماله کې وویل چې خلکو مال نه راکوي ماله نو دې چې خځه د خاون په زړه کې زې جوړي چې د خاون سره په غم کې او په تکلیف کې او په مصیبت کې ودرې الله دې د صفات زمنګ دې امت په زنانو کې پیدا کی